अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नन बमुंगवायु द स्मॉल इंटेस्टाइन जे कम ग्लैंड्स दी और आगा जे कम जूस या कम फ्लूइड सेक्रेट कैसे शू याद साथ ही स्मॉल इंटेस्टाइन के मुंग डाइजेस्टिव सिस्टम स्टार्ट दे सही ना नन बमुंग उस बमुंग सवायु इंटेस्टिनल ग्लैंड्स सबवायु इंटेस्टिनल ग्लैंड्स सही ना नो इंटेस्टिनल याद साथ ही पर इंटेस्टाइन के दो किस्म ग्लैंड्स हुई सभी फॉर एग्जांपल दैट्स शेदी वेलाइदा यादी तमंगवायु यौ तमंग सिंगलता वेलस वायु द देची दा कंपोर्ट लांदे रागले दा यौ पॉट कमची डीप तले दे यौ इदा हेड्स दी दा पीक पॉइंट्स और यवी दे दो वेलस पमांस की चिकम दा डिप्रेशन दे डिप्रेशन तमंगवायु क्रिप्टस ऑफ लाइबर कॉन सही ना क्रिप्टस ऑफ लाइबर कॉन देखी वी स्मॉल देखी वी बलहाशे सेल्स सशवी बलहाशे सेल्स वी सही ना दुखदे बला सेल्स वी नुदा सेल्स सिक्रीशन कई और फ्लूइड सीक्रेट कई सही शो एंजाइम सीक्रेट कई या अल्कलाइन वाटरी लाइक सिक्रीशन कई सही ना या म्यूकस सिक्रीशन कई ये भी एक्सटर्नल सेल्स कमची दलता प्रातवी सही ना कमची पदी हेड रीजन बानी हुई दाखो ज़ाहिरा खबर है दाची दगा बस सिक्रीशन सकई म्यूकस सिक्रीशन और दाची कम दी दा कमची पदी डीप पॉइंट की दी पदी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर की दी दा सेल्स बा सिक्रीशन कई और दी सेल्स ता मोंगसवायु क्रेप्टसॉप या दी एरिया ता मोंगसवायु क्रेप्टसॉप लाइबर कॉन नो द दी वजन मोंगवायु चिप दी की सुपरफिशियल ग्लैंड्स हुई कम चिपो म्यूकोसा बानी हुई और दग टाइप ऑफ ग्लैंड्स था मुंगवायु क्रिप्ट्स ऑफ लाइबर कोहन सही ना नो दायो किस्म ला ग्लैंड्स दी पर स्मॉल इंटेस्टाइन के उदा पर टोल स्मॉल इंटेस्टाइन की भी सही ना सुमरच स्मॉल इंटेस्टाइन दे पर टोल के बदा ख्वारवी यदि बस स्ट्रक्चर संग लाइक हुई ट्यूब लाइक ऐसी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दी का ना यदि बस स्ट्रक्चर भी ट्यूब लाइक बल याद साथ ही दाबा चरते भी दाबा पो म्यूकोजा लेयर की भी सही शो पो म्यूकोसा लेयर के भी सही ना और दाबा पो टोल स्मॉल इंटेस्टाइन की भी ऑल ओवर स्मॉल इंटेस्टाइन पर टोल स्मॉल इंटेस्टाइन के भाई दलतम दादी यो ग्लैंड भी बल ग्लैंड बदलते भी दास पे अर्ज है कि कम से कम डीप डिप्रेशन तले दे कम क्रिप्ट्स ऑफ लाइबर कौन दे दा पखपला माने बेस शे दे यो ग्लैंड दे सही शो दाबा सिक्रीशन कम किस्म कई याद साथ ही देना बा सिक्रीशन कीगी एंजाइम प्लस म्यूकस ये दो चीज़ों सिक्रीशन बाकायदा ग्लैंड सही दा पदी की दा बजूड़ी दसो किस्म सेल्स ना पदी की बवी सेल्स बब के कम टाइप सेल्स हुई याद साथ ही यो बब की भी गॉबलेट सेल्स यो बब की भी पेनेट सेल्स यो बब की भी एंडोक्राइन या देता मंगवायु एंटेरोक्रोमाफेन सेल्स और बल बब की से भी अर्जेंटोफेन सेल्स और लास्ट वन बाबा की से भी बेजल
سیلز بیزل سیلز ته موږ دویم نوم څه وایو لکه سټیم سیلز صحیح ده ګوبلیټ سیلز کار به صحیح میوکس plus HCO3 د پینل سیل سیکریشن به صحیح د سیکریشن به وي انزایمز او د انډوکراین سیل سیکریشن به څه وي دا به هارمون سیکریټ کوي صحیح ده څه شی به سیکریټ کوي هارمونز ارجنټافین سیلز به څه شی سیکریټ کوي سیروټونینز او بیزل سیلز یا سټیم سیلز تاسو ته ما ویلو دا سیلز هغه سیلز دي کم نه چې ایم میچوري نو سټیم سیلز ته موږ وایو چې گروث وکړي او غټ شي او پرنټ تراشي میچور شي سپیسیفیک سیکریشن شروع کی نو بیا تی ورله نوم موږ چینج کو مختلف سیلز ته ډیوایډ کو دا سیلز دا بر چې کم سلور ټایپ اف سیلز دي دا د سټیم سیل یا د بیزل سیلز نه جوړیږي صحیح ده نو دې کې دا قسم سیلز وي پچا کې په کریپټس اپ لایبر کون گلینڈز کې صحیح شو نو دا فرست گلینڈ دی په دې کې دویم گلینڈ وی دلته یو کلسټر وی اچھا د سیلز بلا سیلز راځي شو یو کلسټر یې جوړ کړی او د دې کلسټر نه یو ټیوب تللی ډک تللی او دلته څه شی کیږي په دې اوپن کیږي او د دې نه څه وړي فلویډ وړي د دې کلسټر چې کوم دلته تاسو ته ښکاري دا یې برونر ګلینډ صحیح ده برونر ګلینډ چې کومي دا چې کوم پارټ دی دې ته موږ وو سب میوکوسا دې ته موږ سب میوکوسا ویلو دا میوکوسل لیر دی نو دا کوم چې کریپټس اف لیبرکون دا په میوکوزل لیر کې وو صحیح ده په میوکوسا کې وو دا چې کوم برونر ګلینډز دي دا په سب میوکوسا ریجن کې وي صحیح ده او دویم پوینټ دا به چرتي په سب میوکوسا لیر کې او دویم پوینټ به صحیح دویم پوینټ به دی چې دا به صرف چرته وي په ډیوډینل یا په ډیوډینم کې صحیح شو چرته به وي په ډیوډینم کې د سمال انټسټاین په فسٹ پارټ کې به وي په کم کې په ډیوډینم کې صحیح ده د ده به سیکریشن به صحیح د ده به سیکریشن وي الکالاین واټري فلویډ د اوبو په شانتي فلویډ به سیکریټ کې خو الکالاین به صحیح شو دویم به پکې سوي میوکس مطلب د اوبو پرانګي کلر به صحیح شي اوبه به نه کلر به داسې ټایپ وي نو به بیس په دې کې وي صحیح شو سبب کې وي بیس به پکې وي او دویم به څه شی سیکریټ کوي میوکس صحیح ده نو دا به د سیکریشن پریزنټ به چرته په ډیوډینل ریجن کې یاد ساتئ موسټلی یی به التا او په کم لیر کې به په سب میوکوزل لیر کې صحیح ده نو په انټسټاین کې دا دوا ګلینډز چې کوم دي دا پرومیننٹ ګلینډز دي مین ګلینډز دي د چا یا میجر ګلینډز دي د سمال انټسټاین صحیح شو کوم چې کریپټس اپلایګن کون دی دا به په ډیپ کم چې دوا ویلس دي د ویلس په منځ کې چې کم ډیپ ریجن د په بیس باندې به موجود دي صحیح شو او کم چې برونر ګلینډز دي دا به په سب میوکوزا لیر اپ ډیوډینم کې وي صحیح ده دریم قسم یو دغه دلته ملاویږي کلسټر اف سیلز خو هغه وي لیمپ نوډ څه شی وی لکه لیمپ نوډ وي ښه څه وي لیمپ نوډ پیرز پیچز دا کوم چې پیرز پیچز دي دا زمون سره وي اصل کې لیمپ نوډز څه وي لیمپ نوډز او دا به په کم ریجن کې وي یاد ساتئ دا به په سب میوکوزا لیر کې وي صحیح شو
خو یې به په کوم ریجن کې دا به سپیسیفیکلی په ایلیم کې وي چېرته به وي په ایلیم کې او کار به صحیح امیونټي لیمف نوډز دي که نه نو کار به صحیح امیونټي سپیسیفای کوي به هلته سیکریشن اف بی لیمفوسایډ ټي لیمفوسایډ دا سیکریشن به کوي او ډیفنس به کوي د چا د سمال انټسټاین کوم مایکرو ارګانیزم یا څه راځي هغه به څه شی کوي کل کوي به نو ډیفنسیو فنکشن به په سمال انټسټاین کې څوک کوي پیریز پیچز صحیح ده د کار به هلته څه شی کول ډیفنسیو میکانیزم کول صحیح شو بی لیمفوسایډ ټي لیمفوسایډ سیکریشن او سپیسیفیکلی به دا په کومه ایریا کې د څه ټول انټسټاین کې خو میجر به په کومه ایریا کې په ایلیم کې په ایلیم کې به زیات وي نو د دې وجې دې ته موږ وایو انټسټینل ټانسلز څه ورته وایو انټسټینل ټانسلز ځان څه دا یاد ساتئ ښه دې ته موږ څه وایو انټسټینل ټانسلز صحیح ده دا په کوم ځای کې په انټسټاین کې بل کوم چې زموږ سره دغه دي دا سیکریشن چې دا کم کوي او دا یې کوي د دې دواړو سیکریشن ته موږ څه وایو دا دواړه چې کوم سیکریشن کوي دغه سیکریشن ته موږ وایو انټسټینل جوس یا ورته څه وایو سکس SUCCUS سکس انټریکس صحیح ده سکس انټریکس دا جوس دی برونر گلینډز او چې کوم کرفټس آف لایبرکونز دي دا به سیکریټ کوي او دغه فلویډ یا دغه جوس ته موږ څه وایو انټسټینل جوس یا سکس انټریکس اوس د دې جوس اماؤنٹ با ټوټل یاد ساتئ په پر ډے د انټسټینل جوس یا د سمال انټسټاین چې کوم جوس دی په یوه ورځ کې د اماؤنٹ څومره سیکریټ کیږي یاد ساتئ 1 نه واخله د 1 لیټر نه واخله د 1.8 لیټر پورې په پر ډے کې څه کیږي سیکریټ کیږي بل به دا څه شي دا فلویډ با یا دا انټسټینل جوس چې کوم دی دا به صحیح الکلاین صحیح شو کوم چې په سټامک کې وو هغه څه وو ایسیډیک وو صحیح ده دا به هغه څه نه دا به صحیح الکلاین نو د پی ایچ به صحیح د پی ایچ به وي د 8 نه والا د 8.3 پورې صحیح ده نو دا به څه وي د 7 نه بره دی د پی ایچ نو دې ته موږ څه الکلاین فلویډ صحیح شو بل یاد ساتئ د کمپوزیشن به صحیح د کمپوزیشن بدای چې په دکې به وي 99.5% به پکې صحیح واټر په دې جوس کې او 0.5% به پکې سالډ سبسټانس یا ادر سبسټانس 99.5 به پکې واټر 0.5% به پکې ادر سبسټانس ادر سبسټانس به پکې صحیح دوه قسمه به یو به انارګینیک سبب به کې انارګینیک به کې سوی د ټولو نه زیات به پکې بایکاربونیټ صحیح ده ځکه د بایکاربونیټ د وجې د دې دغه چې کوم دی انټسټینل جوس دا پی ایچ څه شی کېږي چینج کېږي دویم به پکې وي سوډیم پوټاشیم کیلشیم فاسفیټ سلفیټ دا ټول شیزونه به پکې څه شی وي کلورایډ به پکې وي صحیح ده دا به پکې انارګینیک پارټ وي د چا د انټسټینل جوس دویم پارټ وي ارګینیک نو ارګینیک پارټ به د دې څه وي یاد ساتئ 2 ټایپ وي ارګینیک پارټ به 2 ټایپ وي ارګینیک پارټ به د دې صحیح 2 وي یو ته به موږ وایو انزایم او یو ته به موږ وایو ادر سبسټانس لکه انزایم به نه ارګینیک سبسټانس به خو انزایم به نه وي انزایم به پکې څو قسمه فار ایگزامپل میجر انزایم به په دې کې 3 قسمه پروټیولایټیک انزایم
कम बची द प्रोटीन पर द डाइजेशन कई एमाइलोलाइटिक एंजाइम एमाइलेज वाला द्रेम पर पकी सशेवी लेपोलाइटिक एंजाइम सही शो नो दाबा द कार्बोहाइड्रेट पर द डाइजेशन कई दाबे द लिपिड पर द डाइजेशन कई और प्रोटीलाइटिक पर द प्रोटीन पर द डाइजेशन कई सही ना अदर सब्सटेंस पर पकी सही नो अदर सब्सटेंस पर पकी ये वी म्यूकस द्वेम पर पकी वी इंट्रिंसिक फैक्टर्स कम इंट्रिंसिक फैक्टर कम छे आयरन दख कई दा एब्जॉर्ब कई या इंट्रिंसिक फैक्टर कैस्ट्रल से कम दे दबा एब्जॉर्ब कई सो को विटामिन B12 नो दगा इंट्रिंसिक फैक्टर बम पकी हम भी द्रेम बम पकी सिवी लगा द्रेम बम पकी वी डिफेंसेन दा पेनिथ सेल से कम दी दाचिया कई दायो किस्म ला सिक्रीशन कई लाइसोजाइम गुम्बुरे लाइसोजाइम एज अ डिफेंसिव फंक्शन कई कम माइक्रो ऑर्गेनिज्म या टॉक्सिक मटेरियल सी दिया ब्रेक डाउन कई सही ना नो आगा बस शई डिफेंस है नी डिफेंस बद बॉडी बस कई डिफेंस कई नो दा बद कंपोजिशन 95% बपकी वाटरी आओ 5% बपकी सॉलिड सब्सटेंस पर 5% के बाद ऑर्गेनिक सब्सटेंस यो बब के इनऑर्गेनिक भी द ऑर्गेनिक पार्ट में तकरीबन 0.3% भी और दाबा 0.2% भी दलता बाइकार्बोनेट सोडियम पोटाशियम कैल्शियम फॉस्फेट सल्फेट क्लोराइड एटसेट्रा मतलब सॉल्ट भी दलता बस भी दलता यो एंजाइम भी यो अदर सब्सटेंस दा मतलब ऑर्गेनिक भी हो एंजाइम बा ने भी मोस्टली दलता एंजाइम कम दी मेजर एंजाइम प्रोटीलाइटिक एंजाइम बल से कम एमाइलोलाइटिक एंजाइम लाइपोलाइटिक एंजाइम भी अदर सब्सटेंस के वैसे ही म्यूकस इंट्रिंसिक फैक्टर आप कैस्ट्रल कम चे विटामिन B12 एब्जॉर्प्शन के स्पेसिफिकली या बद आयरन दफारे भी आयरन एब्जॉर्प्शन बम कई दा से इंट्रिंसिक फैक्टर बमी और बल बस भी डिफेंसेन कम बचे डिफेंस के सही शो नो दाउ ऑल अबाउट gastric glands and gastric juice of small intestine. Sahi show. Next, we will large intestine. Thank you.